رحمان الرحیم سر رانا کټ کا اے ظالمہ پتندی باندې مې دا ولیکا سر رانا کټ کا اے ظالمہ پتندی باندې مې دا ولیکا چې سر مې تر کټ کړلو پدا چې سر یې نه ټیټو زو امازی کوم تا او دلر لر نرغلی پښتون تا سلام کاو شکریا پدا نشاده کولای چې دغ د عرب ته نه دی روغلی دا د عرب وجود نه دی دا د دغ د سوچ فکر نظریا چې دیگی وطن د خپل خوره د پوره ژوند کوو هغه ته روغلی دی ډیر سپین ژیری نوستی مشرون نوستی ځوانون نوستی زه خبره ورداونه تفصیلات نه ورکوه ځکه چې په غونډې کې صفون دی توس په یېږستای زه نه یا د دیګې ملک کرنل امام ویلي دي چې دهشتګرد ته ټرېننګ مه ورکړی دی د دیګې فوج جرنل امید ګل ویلي دي چې دغه دهشتګرد ته ټرېننګ مه ورکړی دی د دیګې جرنل مشرف ویلي دي چې چیف آرمی سټاف ته چې دهشتګرد ته ټرېننګ مو ورکړی دی او د دیګې ملک وزیر اعظم عمران خان په امریکا کښې وویل چې د میر فوج او خفیه ادارې دیګې دهشتګرد ته ټرېننګ ورکړی دی یو توس څه شاک پوته دی په دا کیسې کښې دهشتګرد دیگې فوج و دیگې ادارې جوړ دي ای کنه دا پوندې دا خلک واضح دی او دهشتګرد دغته یایي چې ډور پلاوي خلک ویږدي دغ د خلک ورکوي بیا دغ فوج دغې ادارې دا پخپله دهشتګرد دي او دغې دا لبې کړي دي دا پښتونه په ډور او په زور باندې لوندې کول غواړي میش بخپلا خبره بوندې دهشتګردۍ یو شکل ها نه غواړي میش پر امن خلکي دهشتګردۍ دولته هغه خلک غواړي چې د دهشتګردۍ په سر یې کاروبار دی پاراباوې ډالرې پې ګاټي دا د میږ توس مارګي نه چې میږ یایي چې میږ بې قیمته مړېږي دا نه یې بې قیمته دغه قیمت په ډالر کښې دی په ریپې کښې نه دی دا خوره کښې نه نه که امن و د میږ دیکاندور د میږ ملو د میږ تبلیغي د میږ یستوس د میږ افسر د میږ عام عوام رېړۍ وله دا غونډو محفوظ وي که امن نه وه په دا کښې یو نشي محفوظ کېدلی زه د وڼه امازي کوم ته ځون یې شمېره زه ځون په دغ د کښې شمېره دا کیسه ورته چې دوله دا خو د میږ ملګري چې یو احتجاج کوي ه په بخښنه سه ګیله م ور واخېستی میږ دا ویډیو ویني چې ځینې خلک یې وکړو چې دا خو انتشار دی داسې یایي میږو دا بند خو آیا مړی کول انتشار دی که نه دی دای که نه دی دای مړی کول دهشتګردۍ تو که نه تو خدای ما که سابو که د میږ د لوست نه دوله ته یو روډ ه باند شه بیا خو په میږ پسې ویډیو کېږي چې دا انتشار پلاوړ بیا دا نور یې چې پلاووي دا هم څرنګه د سترګه نه ووتل کامو کمزوری د ته شمېرې دا خلک کمزوری شمېرې دا کورانۍ کمزوری شمېرې ابلو ډېر ښه درته ښکارېږي د زور په بنیاد د ښې بادې فیصلې ما اخېستی ښه باد دا نه ده چې چا سره زور دی خدای نه زورور نشته دی که شته دی که په خدای هم یقین وي او د خدای په قانون هم یقین وي په قرآن هم یقین وي بیا دا درسره نوټ کېستی چې په دایسي بوندې د یو سیکنډ ژوند زیاتېږي نه خدای چې کیم درته لیکلی دی وچ دی هغه دی او په غیرات د یو سیکنډ عمر کمېږي نه خدای چې درته لیکلی دی هغه دی دی میر همازي کوم ته یایي چې ته جرګه وکړه ځکه چې زه چوي زوره ته دغه خلک سابو خدای ما که چا ته لوسه چوي بي او ته یایي چې انتشار جوړېږي وس دا مړي په نه خاموشي میږ تو ته در پرېږد چې ته وس کیسه وکړه ته فیصله وکړه جرګه وکړه میږ ته یوه کیسه رو وکړه چې په ده خوب راغوندې کیم قسم ژوند د ځون ته خوښ کړی دی کیم قسم ژوند د دا مختلف د ټیپکې ول خلک ته خوښ کړی دی کیم قسم ژوند دی میر د عوام ته خوښ کړی دی دا واضح ښکار ته په ایمان سره دا دارو ته واضح وکړه خالي چې توس ته مې مرګ خوښ کړو ځون ته مې بنګلې خوښې کړلې ده
خلک ټپ ځن ته به بدمشي پښه کړه مو پاریز نه باندې تونست کیلاند کې ده خلک نشي ده په خالي کې سوځه کړه داس تو کنه تو داس کیسه ده خالی وځه خاصی چې زه ټول تاسو سره کوم یو ریټ تای میځه باندې میرو دغه مشون ته کیسه نه کړی چې د ریټ ای چاوال مې پړکا بیا مې مړک پړوم دا کو کیسا امیر د زاب ندو عرب نقشہ پټای نو وړای نه ځنه وړای شه نه د عرب څوک میسینګ پرسن وی نه ور جوړا وای شه نه عرب ته پچی کوس چا خپل ور چنګا وای شه خود د قوم وطن خلک ته د کیسا ور کېدلا پښتون ته ور کېدلا ز لږ په لږ ځک شه یایو اے کاکړه چې تپو جنوبی پښتون پاکشو سره اچک زیدی شیرانی دی مندوخیل دی لونی دی نور ملازی دی مختلف کاسیون دی پدا جنوبی پښتون پاکشو پندیجی نور دیر دی نامین او یوکا یویر بی پاکشو را دنو خودو داست دونه تا سلمان خیل پندیجی اما زای وزیر پندیجی ماسید پندیجی که چه کیز دلش گنده پور و نور کومین دی میانی دی تا پندیجی پنارت وزیرستان شهید مونزای پندیجی ورسرا داوار پندیجی لوند بنی سای پندیجی مارواد پندیجی خاتاک پندیجی داس در سواد پر یوسف زی پندیجی سالار زی پندیجی اورک زی پندیجی تو کورم جن سیکش توری پندیجی ورسرا دا نور چه چمرا کومین دیا پندیجی تو مومند پندیجی خالیل پندیجی ز دا کومون توائی ما چه کچیر دا تاسو ثابت اکڑلا چه دا خالق دا دغ خاور دا امن نا دا بچی دا پارا لگیا دی راشی سزا تا سورا کئی خو کدا نوی ستا دا خور مور پا کنزل یه نن کلائی بی غیرت یه کلائی بی یه پا هر زیش جرگا شا جرگا وکا دغو خالقو تا خبر آوکا مونگتر دا دا پختانو قبیله جرگی وکی راکشی دنی بمونگ دا یوا کسا ثابت اکی او مون غلط یو که دوی دا ثابت اکلو چه دا خلق غلط دای دا خلق نکشن تر زیر سوای بیا بایست خو کچر دا خلق پا حق اوی دا خلق ٹیک وی دا خلق کسی او خبری آر شو ٹیک وی نو بیا دا بغراتور جون نکو دا پختانو سرکم سکم خوان نکی نور با دار چه سراوکی یا بیا زان تا پختانو موایی زکم چه دا کام دا سد خلق بیا پخپل منز کچی وی دا کام دا بد لیدشی بدرنگ بلیدشی بلا خبره ای پوچیم دو دا قاتل پیرندی دی عارف وزیر فیار لکه څرنګ پڑی خان شه چه جلوس بشی جلسا وشی پتانگ شه دیگر پشولی کی چه منظور پشتین که ایما پر ہوا ہے فیار کو مکر چی دا سو دا فیار پا پاج وقت کٹ کی جی دا فیارو پا پاج وقت کٹ کی جی زکا چه دولتا چه چکڑی دی ہو چکیری ہو دا دے دغه پا ایما بنا پا دا کیری چه زیو جلوس نشکر لائی زیو جلوس نشکر لائی او دای دولتا دے ٹپک سر خال کردی ری دغه دے آغا کبی ملگر یہ توجو دلے کس نائی او بلا دولتا چه کم خالق مستی رجا هدو گرمی هدو کسان نوش داوی مو پا کسی رو غن پوشوی هاوستای او پشتونه کوم تا دا اپیل دای چه نن تین تاریخ دای سابو چار کل آرز پانچ دره ماوی پا پینزم تاریخ بنده که پریجان آباد وی که گایز پیمی پا مناسب وقت پا طول دنیا کشه دا کورونا لحاظ وسو تا او ایغی نش پا سپیس شه دش پا فاصله فاصله کشه وند پا مینا رو وزه دا عرف وزیر دوین سرا دا وفاداره آد وکستای وادا وکستای دا وادام دو دا زن خلق لوس بله نکل چکر وادا وکستای چه عرف وزیر دوین سرا میر وفادار یی هیڅ کله هغه داری او خیانت نه کی دا وینه د دغه وطن په سر توی دی او کوما او خلکا کچیرې میر دا یی چې دغه تا د پیرمله خان مالک قبیله مشر قبیله دا د خالی قربانی ورکوي دغه تور سره د کونډې کیری دغه بچو د ایتمن کیری میر دا نور تماشا کی دا خو خود ډیره د ایسیش کاری شي لرو میر را ورتری می داتی دا کوم دا او کسای چې میرو وشي دا کبیلا هو یو پښتې نه پرېږدي دا لوس ورته چې کلا خال کې ویني دا کبیلا وشي انده ټول پښتین کوم ور سره دای
نور خدای دا وطن عبود لاری دا وطن پسار شده میج بینه تیر وڑی که که مات تایی میج غند ورطا تاییوری آره پا آغال یاشت دلائی رایی اچه میج خوشا کریه وچه امن گوڑی دا دا میج توس پا خوشا کریه لیاشت دلائی رایی دا لیار چه میج بلا خورا بونده خپلواک و پر امن شوند گوڑی پا دغ بونده میجا پا هیچ سراب کمپرومایز نکی ریپه و پا داوت نینکش خالق و خلی پا یمان سرا چه عرب تعلیق دا و خستای پا نور نوی دیره ورکاولای خود ریپه نو خستی ویلی نو خستلی دا بانگلی نو خستلی ویلی نو خستلی وند خالی خو خلی آیا دا خلق لیوانای شوای و نو لیوانای شوای پا تو یکو مزده بده دا تا یه نفرش ولی تو سره سون تاڑلای و وینه پیوکڑلی چه کل آن دیگه فواج پا دا خورا دا طالب راج رواست اوال دیگه ده فاروق شهید که دکه چه فاروق جواندائی وای بیا راج نشکڑلای بیا داست پیروچار ساتر عارف پرنن دا مملاد دغ خور دو دا مملاد دغ وطن دو دا دمیج توس مشترک دای دا گوشای دغ کبیلی ندای دغ قربانه و مشترکی وی خدایم خوشو لارا امون او دیره کسی پا جلدیک شه لیا پا میڑاک شه لیا دا عارف گونه سرای مخشر تایشتای پا دغ پواجا بوت شویه وی بیاو یو کسی را کسا بیاو خبری که وی بیاو خب دا کسا جاگیری دا کسا پرشوین که ندو یو دای نا میش چه چوم را شهیدون شویدی دا یو نماف که وین که دای نا پرشوین که دای زون تا ایسوب زیو تا وی میرو کامزوری بی خو ترچو پرا چولو دا عمر نوی چولو مرو دا جام نوی یوارز که دای شی وش بیجی زوراوار ووخ پا چکل شی وش بیجی چی یور نسکور شی پا اغ نباز بیادا کمی سوم ندر خاگوڑی بیاده غاجی بیاده وایی بیاده پوره وایی زون پا وقت زولای شکا زون پا وقت زولای دا کوم تکشنوا دا خورا به دغ خلق دو مختلف زوراوار پرو وای دا خلق کمزور اشمرو منا زوراوار نشتره دا کمزور خلق بخپل خور بیا نستای نیشه ورده ولای نشه شکست درکا ولای دا خلق تا پا یه صورت لیار نشته در سرا تاریخ یه وقصا تاریخ یه وقصا چه پیرملا خان مالک سردار چه کرا انگریز به بادان شو تا یه شهید که خدا کسان شهیدون کل ابل ارده دولا تاولی دو چه تو دازینا پکڑل ها پا تو پا نهاد فراد دلوز کارتی سو باتا نیشه چی تاولای پا یه صورت نتا چی تیجی نا خدایم خوشو لارا پا کسا پوی استای امیر نیا ما ورو استای امیر پا کسی جذبات یا خوان ما چا گاوی سه پل پا کسا پوی ورو ووز استای کسام در تاکو چه که گوش چه پا میش که دلائی چو لوم در کری وای چه که میش پشتونک شنا ولی وای نیام دارا ولی وای دا یسی گرد تکلی پا مویر بای پا قرآن شریف می کسام چه میش پا گوش سر پیرا کری وای پا توس نبا غیر نکیر دا ده وطن امن وستل ده توس بزرگ دلائشی توس تایوری استای داریل استای دیر امانانا خدای معبود لارا اخیر کار عارف تا یو سلام یو سیر سلام غون یه دخل نشه سلام بستن بشه یه ده شهادت تا سلام یه ده وین تا سلام یه ده خورانه